بسم اللہ الرحمن الرحیم والسماء والطارق قسم نے پاسمان بانے او د شپې پر راتلون کی باندې سماء قسم دے پاسمان والطارق او پستوری راتلون کی د شپې باندې او ما دراکا تسشی خبر کړي مطوارق چسشه دے غستوره راتلون کے د شپې النجم استوره دے ثاقب زلیدن کے پړکیدن کے شپې راتلون کے سشی رے النجم استوره دے الثاقب زلیدن کے پړکیدن کے ان کل نفس نشتے حس یو نفس لما علیہا حافظ خام خاشتے پدے نصبان حافظ ساتن کے دا عمالو کا نا نشتے حس یو نفس مگر شتپا غبان دیو ساتن کے دا عمالو فالینظر انسان و انسان دیو گوری مما خلق چه دے دسشینا پیدا کڑای شوی رے فالینظر انسان او دی گوری انسان مما خلق چه دسنا پیدا شوی دے خلق مما اندافق پیدا شوی دے دا اوبو ٹوپ وحن کنا یخرجو چراوزی من بین صلبے دا مین دا شاد سڑی والترائب او دا سینی دا خزنا انہو یقیناً دا اللہ تعالی علی رجی پا واپس کولو دا دے انسان بانے لقادرن قدرت لرن کرے یقیناً دا اللہ تعالی چرے پا واپس کولو دا دے انسان بانے لقادرن خامخا قادر دے یوم تبل السرائر پا غروز چراخ کار بشی رازونا یوم تبل السرائر کلو چخ کارشی رازونا فما لو من قوت ولا ناصر نبوی داغد پر طاقت ولا ناصر نبی سوک امداد کو ان کے ولا ناصر نبی سوک مدد کو ان کے والسماء قسم نے پسمان بانے ذات الرجعی چرا گرزیدن کے دے یا ذات الرجع خاوند باران دے ذات الرجع چه باران والا دے والارد زمکا ذات الصادع چه فصل والا دا زمکا ذات الصدع زمکا چودن کی دا چودل والا دا زمکا اوچی و پسنو تیراوزی کا ذات الصدع چودن کی دا انہو یقیناً دا قرآن لقول فصل دا خبر دا فیصلے دا وینا در اشتینی انہو یقیناً دا مسئلہ دا قیامت چی دا لقول فصل صفا خبر دا فیصلے دا جدائی دا وما ہوا بالحزل ند دا ٹوکی و مزاق وما ہوا یا ند دا قرآن یا ند دا مسئلہ دا قیامت بالحزل ٹوکی گف شپ ندی انہم یقیناً دوی یقیدو نکیدا دوی چلول کئی چلول کئی واقیدو منگا تدبیر کو قیدن تدبیر کول فمحل الکافرین نو صبرو کا کافران ہوتا امحلهم رویدا صبر ورتو کا لگونے محلت ورکا کافران ہوتا صبرو کا کافران ہوتا امحلهم رویدا محلت ورتور کا لگ مدا